السلام علیکم ملګرو، زه هم تاسو ورور تاسو ملګری جنید خان په جنید خان افیشل چینل کې د الله کلی وایم. تاسو لدی سړل دا ویډیو ښکاری دی کې دا تاسو لچ کم دا الخ کاری دا پاکستانی دی، پاکستان نه تعلق ساتي او غریب فیملی سره تعلق ساتلو سعودي عرب لا په ډرایوینګ باندې تل یو بزنس مین او ای کاره به ډرایوینګ کولو، نو دا غي پرسنل ډرایور دا غي دومره زیات خوښ شو، د وفاداری دومره خوښ شو، د کار دومره خوښ شو چې هغه بزنس مین د خپل لور واده د سره کو دا غټ بزنس مینو کې دا شمار راځي د 8 بلین دا غ بزنس دی، خو مالدارترین شخصیت کې راځي د سعودي عرب، هغه د خپل لور واده د پاکستانی دی غریب مزدور کار را کسره کو. نو دنیا کې داسې خلک هم شته لکه پاکستانی مزدوران، تاسو اوري ډیر خلک ورپسې خبره کوي سعودي عرب کې چې دای جګړه کوي او په پاکستان ولا خلک خنه دي، نو پاکستان خلک چې تاسو وګورئ دای وفاداری وګورئ دای کار وګورئ، نو دای ډیره ډیره غټي غټي کارنامې هم کړی دي په فارن کانتریز کې، دوبۍ کې، سعودي عرب کې، ملیشیا کې، سمرا ملکونه هم دي، او زموږ پښتانه زموږ پاکستانیان چې پکې پراته دي نو ډیر خه کارونه هم کړی چې د پاکستان سره اوچت کړی دي. نو داسې ډیر خلک شته ټول نغټ مثال دار چې د په وفاداری باندې او د په خکار باندې دغه خلکو د خوښ شو او د خپل لور واده د سعودي عرب د ټاپ ترین مالدارو کې دا شخص راځي چې د 8 بلین دا غسر بزنس دی، نو دومره مالدار خاص چې هغه خپل لور واده د پاکستانی کسر او د پاکستانی غریب مزدور کار کسر دامنه چې هغه مالدار او یا چرته انجینر او یا چرته غټ جاب هغه کولو، بلکې یو ډرایور سره هغه د خپل لور واده کوي. دا یو ډیر ښه مثال دی د پاکستانیانو. دا یو شارټ غونټي ویډیو تاسو سره ما شیر کوم، امید لرم ویډیو به تاسو خوښ شي. د نور ویډیو څخه تر لپاره جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، کمنټ کې خپل رائے موږ سره ضرور پیش کړئ. والسلام.